كل كل جزء ممكن مربوط بمعرف وزارة الإدوكيشن يعني معرف وزارة لي مين سبجكت نم ساينس ولا ده آرتس هم ويلي دي تشي هم ويلي لأنه بس آرتس هم ويلي ده آرتس لي صحيح ده لأنه لسه كده شاذ ده كريكر دي أقول تول بايت ساينس ويلي كي أو دي امتحان سيستم سره خم تو جي بي اس سيستم وكا برسنتيج لما كو مكاتب وكي برسنتيج سيستم لور يعني دي فيصدي سيستم لور تلتا فيصدي واركم ها فيصدي متسم روا فيصدي لي كم چه اول په دغه علامه باندې کلیک کوم دغه باندې بیا چې کلیک مو کې بیا د اسانۍ په خاطر دلته لیکم چې اتاتیا دا صفر وانو او صفر صفر مثلا اتاتیا صفر صفر دا زما فیصدي شو په کوم کال کې فارغ شوم په 2009 کې فارغ شوم کال انتخابوم او په دې ځای کې چې کوم دی مانه پوښتنه کوي چې آیا تا په لسم او دولسم صنف پورې ریاضیات ویلي دي زه ورته وایم چې هو ما ویلي دي لیسو کې حتمي ده چې د اکنامکس دپاره باید تا ریاضیات ویلي هغه ورته هغې ته هو لیکم چې هو ما ویلي دي مخکې راځو اوس د لیسانس په اړه خبره کوو چې اوس موږ لیسانس څه کې ګڼه ده نو لومړی ته وایي چې تاسو د لیسانس مده څه وه نو افغانستان کې زده کړې کړي څلور ولیکې که هند کې درې پاکستان کې هم څلور چار څومره موده مو ده هغې ولیکئ دلته موږ نه پوښتنه کوي چې تاسو خپله ډیګري کمپلیټ کړې ده یعنې تاسو کولای شئ که چېرته د خپل ډیګري په وروستی سیمستر کې هم وای هم امتحان ورکولی شئ او هم فورمه ډکولی شئ زه ورته وایم چې هو ما تکمیل کړې ده نو د پوهنتون نوم دلته لیکم زه لیکم چې انټرنیشنل اسلامک یونیورسټي او زما د ډیګري نوم څه شی بی ایل د اگزامینیشن سیستم مې څنګه مخکې هم چې ویلي هغه زموږ سیمستر و ځکه زموږ سیمستري سیستم دی په افغانستان کې هم سیمستر سیستم دی